ستړي بشي په خیر علي زه د خپل ورګري د خپل یار او ضرور اورنګزیب پر دې راکي تاسو ټول ته ډېر په مینه باندې په خیر علي وو ستړي بشي پر راشي او تاسو د ټولو ملګرو د طرفه د پښتونخوا نه زمونږ راغلي مېلما کې پادشاه بچا ته په خیر علي وو ستړي بشي په خیر علي هر کله راشي دا نننی پروګرام تا ډېر په مختصر غونډه کې وخت کې زمونږ وکیل اورنګزیب را جوړ کړو کې پادشاه بچا په موږ باندې ډېر حق وو پکارو چې یو ډېر دروند او تاریخي پروګرام موږ د ده په اعزاز کې او د ده په درناوي کې کړی وی خو د وخت د لنډتیا د وجې هغه ونه شوه خو زمونږ د یار دي ملګري دلته په دې خپله ځیره کې دا پروګرام را جوړ کړو زه به تاسو ته صرف زور وم چې کې پادشاه بچا تاسو ټولو لیدلې کتلې او اورېدلې او پېژني کې پادشاه بچا زمونږ د صوابۍ د دې دې اوسېدونکی دی ډېر ښه فنکار دی د غزل د نظم د سندرې ځان لې خپل انداز دی خپل سټایل دی پولیسي فنکار دی دا زه ډېره په دعوې سره ویلی شم چې د تېرو شلو کالو راسې دا منګۍ او دا سیتار او د پښتو حجرې او دا باسین غاړه په هغه باندې ودان او په هغه باندې اباده ده کې پادشاه بچا د ډېر نوې کورنۍ سره تعلق لري د ډېر ښه خاندان سره تعلق دی هسې هم دا زمونږ د پښتو پښتونولۍ په تاریخ کې یو لوی سنګر ثابت شوی دی د تاریخ په هر پړاو کې که د پښتنو سیاست دی که ادب دی او که د پن دنیا ده ډېر نوموړي نوموړي خلک یې پیدا کړي دي نو زه به صرف دومره وایم چې که پادشاه بچا دلته د راتګ او د هغه دلته را موجودګي او د هغه د سندرې ویل زه له ځان لپاره او ستاسو ټولو لپاره ډېر اعزاز او درناوی کړم او په دې شعرونو به دا مایک کې پادشاه بچا له ورکړم چې ډله پر زیاته په هر ډور د زوره وروي